أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. سورة النحل پدې کې ادله متنوعه ذکر کولا. اول قسم دلائل ذکر کړیو. خلق السماوات والارض خلق الانسان من نطفه والانعام خلقها لكم ولكم فيها جمال وتحمل اثقالكم والخيل والبغال والحمير لتركبوها. الله دل اسمان پیدا کړي، زمکه پیدا کړي، انسان پیدا کړي، د انسانانو د پاره ساروی په خدمت کې لګولي. دا ساروی ستاسو ډیر کارونه کوي. خرونه پیدا کړي، کچره پیدا کړي، اسونه پیدا کړي، د بری نه باران راوري، پای باندې بوټي را زرغوني، پاغي باندې فصلونه، زيتون، کجوره، انګور دارا پیدا کوي. شپه او ورځ، نور او سپوږمۍ او ستوري د ستاسو خدمت کې لګولي. دریاب ستاسو خدمت کې لګولي دي. او ګوره پزمکه کې مضبوط غرونه پیدا کړي دي. نیرونو ته وګوره، لارو ته وګوره. نو ذکر یو کو اپا من یخلقو کمن لا یخلق. آیا آغا ذات چې دا ټول تخلیقات آغا کړی دی پشان دا آغا چاکی دیشی چې آغا اس نشی پیدا کولی. نو بے دلائل شورو که چې تاسو باندې کم قسم نعمت دی نو دا اللہ کړی دی. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً. سارو تا وګورا، غوا میخي ګډي بيزي تا وګورا. پای کې الله رب العزت تاسو ته د پيو د کارخانه تنظیم کړی دی. دارنګي د کجوري د انګورو میوه تا وګورا، نو مچې تا وګورا. الله ته تاسو ته د شهادت تنظیم کړی دی. الله تاسو پیدا کړی، الله د بیبيان پیدا کړی، بچی ته دل پیدا کړي، خرګنې دل درکړې ده. نو د دې تقاضا څه ده چې د هغه ذات بندگی وکړي شي. نو د مشرکینو دا حال دی. ويعبدون من دون الله. وردی هغه ذات پریدي او دی د بلچا بندگی کوي. ويعبدون من دون الله. دی لګیا دي نو د بلچا بندگی کوي. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ. عبادت خو به یوازې د الله کې. ځکه هغه شیخ الاسلام علامه ابن قیم وی الرب رب والرسول فعبده. رب رب دی، پیغمبر رب نه دی، پیغمبر بنده دی. الرب رب والرسول فعبده حقا وليس لنا إله ثاني. فلذلك لم نعبده مثل عبادة الرحمن. فلذلك لم نعبده مثل عبادة الرحمن فعل المشرك النصراني. كلا ولم نغلو الغلو كما نهى عنه الرسول مخافة الكفران. بیا ور پسې وی او د ابن قیم دا ټول کتاب دا یادولو دی. وی لله حق لا يكون لغیره.
دا الله حق دی دا بل چاته نه ورکه لله حق لا يكون لغيره ولعبده حق هما حقان دا بنده جدا حق دی دا الله جدا حق دی لا تجعلوا الحقين حقا واحدا من غير تمييز ولا فرقان بیا یو عبادت شروع کی چې دا عبادت با الله تکه نو فالحج للرحمن دون رسوله حج با الله تکه پیغمبر تبا نکه فالحج للرحمن دون رسوله وكذا الصلاة وذبح ذا القربان نو مزبم دا الله دا پارکه نو قربانی بم دا الله دا پارکه وكذا السجود ونذرنا ويميننا دارنگی سجدہ او منختا او قسم او توبہ دابم دا الله دا پارکه وكذا السجود ونذرنا ويميننا وكذا متاب العبد من عصياني وكذا التوكل عبادت قلبی شروع کا وكذا التوكل والإنابة والتقى وكذا الرجاء وخشية الرحمن وكذا العبادة واستعانتنا به إياك نعبد زان توحيداني او دا لګیاري ډیر خسته طریقې سره د عبادت باره کې تفصیل کړي القصیدة النونیہ کې نو دا مشرکین چې دي نو یعبدون من دون الله او دی عبادت کوي سوا د الله نه ما لا یملک لهم رزقا چې اختیار نه لري دی لره د رزق من السماوات د اسمانونو نا والارض د زمکنا شیئا د حصہ ولا یستطيعون طاقت نلری اے مشرکینو فلا تضربوا لله الامثال الله له مثالونه مون بیانوي چې الله ته مثال بیانې چې وګوره کنا سړی چې برچت تخیږي د پاونې ضرورت را پیخیږي سړی چې جج تزي نو وکیل نسی نو ډایرک به د الله نه غواړي نا دا به اول اولیاء و بزرگانو قبرونو تزي نو پاغه به الله ته وي وګوره کنه چت ته بغیر د پاونې نه ختیږي فلا تضربوا لله الامثال ان الله يعلم وانتم لا تعلمون یقینا الله پوئیږي او تاسو نه پوئیږي ضرب الله مثلا عبدا مملوکا دی آیت کې الله مثال بیانې الله مثال د یو بندم رہی یو تن دی هغه غلام دی لا يقدر على شيء قدرت نه لري په سیس باندې ومن او اغسو چې مونږ هغه ته رزق ورکړې د خپل طرف نه رزقا حسنا رزق خيستا فهو ينفق هغه خرج کوي داغه نه پپټ او پخکارا یو تند د بل چا غلام دی سم وسر نشتا او بل تند هغه سره خډیر ارس دیو خرج کوي دواړه برابر نشي کېده نو ای زما بندګانو تاسو زما غلامان یې سم د سره نشتا نو اول مخلوقا د خالق سره برابر وي الحمدللہ حمدن دی اللہ لرا بل اکثرهم لا يعلمون بلکہ اکثر دا دین پوئیگینا ابل مثال وورا وضرب اللہ مثل الرجلین او بیانی اللہ مثال دا دو تنو احدهما ابکمو یو پکی گونگی دے یو تن گونگی دے لا يقدر على شيء قدرت نلري په اسیز باندې وهو كل على مولاه اغبود دی په خپل مالک باندې اينما يوجه چرت چیزیرات نه کوي په خیر نو هل يستوي آیا برابر دی دغتن چې دا بوج دی په خپل آقا او آغتن یامر بالعدل چې حکم کوي په انصاف او هغه په نه غلار دی دوال ندی برابر وګورا یو تن دی هغه وفات شوی دی هغه په تجهیز او تکفین کې د ژوندو محتاج دی نو تر ازي دا غنه خدای جوړه چې هغه باندې بیماری راغلی ده
هغه بیا وفات شوی دی، هغه غسل ته محتاجو، هغه کفن ته محتاجو، هغه ته بل چا قبر کنسته دی، هغه بیا جنازه شوی دا، هغه بیا خلکو خخ کړی دی، نو اوس ته تخته جوړ کو تاسو هغه ته سجدي کې. وللہ غیب السماوات والارض، وللہ او خاص د الله په اختیار کې غیب د اسمانونو د زمکو دی، وما امر الساعه او نه د معاملہ د قیامت مگر پشان د رب دسترګي. سترګه سونه وخت کې رب کوي، د سکندونو نم ډیر نږدې، بس دا څه سترګه رب دغه رنګه به قیامت به دسترګي پر رب کې به قیامت قائم شوی. وما امر الساعه ندی قائم ول د قیامت، نه د معاملہ د قیامت، الا کلمح البصر مگر پشان د رب دسترګي. د رب دسترګي کې هم لا وخت لګي او پمانه د بلکې زیات نږدې دسترګي د رب نم. ولی ان الله علی کل شیء قدیر، یقینا الله په ارس قدرت والده. والله اخرجکم من بطون امهاتکم، او الله تاسو رئیستیه د گیړو د میندو تاسو نه، لا تعلمون شیئا تاسو په اس نه پوی دی. ته الله پاک دنیا کې پیدا کی، ته په اس چیز باندې نه پوی دی. وجعل لكم السمع وی ګرځول تاسو ته غوګونه، والابصار او سترګي، والافئده او زړونه، دا اسباب د فهم دل درک. نو په دې د الله شکر ادا کا، لعلکم تشکرون، دې د پاره چې تاسو شکر ادا کړئ. الم يروا الى الطير، الم يروا آیا دی نګوري، راشه وګمخ کې وی آیا دی سوچ نه کوي. وګورا خپل غوامیغي ګډي بيزيتا وګورا، ځان ته وګورا، مچې ته وګورا. وسوي الم يروا الى الطير مسخرات، و وګورا مارغان په هوا کې دی روان، نه پکې تیر شته نه تیرونه، او روان لکه جازونه. دا دل چا پیدا کړی سلیا، دا چا ټینګ کړی دی. الم يروا آیا دی نګوري الى الطير مارغان تا مسخرات تابع کړی شوی په فضا د اسمان کې. ما یمسکهن الا الله، ندی ټینګ کړی دی لره سوا د الله نه بل چا. ان فی ذلک لآیات، یقینا پدې کې د الله د قدرت ډېری نخې مارغانو کې هم خا لقوم یؤمنون، د فار د هغه قوم یؤمنون چې ایمان وروړونکي دي. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا، او الله ګرځولي دي تاسو د پاره د کورونو تاسو نه سکنن زید آرام. سړی ته په خپل کور کې سکون راشي. ښا وی ایست اور ویست ہوم از د بیسٹ. الله تعالی د کور تنظیم کړی دی، ټول رز ستړي شي کور تراشي، آرام سکون پکې وکي. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الانعام بيوتا، او ګرځولي دي تاسو ته د سرمنو د سارونه کورونه. د سارو دا سرمنی چې دی کنه، د دې نه خلک ټینټونه او خیمه جوړ کی، استا به تور کور استعماليږي. څه لازمي خو نه چې پاخه لنټري دي او ټیم پکې پاس کیږي. او دکا د سارو سرمنی چې دی کنه، تستخفونها، دا تاسو سپک مومه پرز د سفر تاسو کی. ته چې د په سفر رواني، بس دک خپل کور دی راغون کا، کولی را پولډه کا اوګه کیدا یا رشکه کې کیدا، بل زه ته التزام ته هغه لګاوه. دا تاسو ته آسان دي. و یوم اقامتکم، او په ورځ د دیر کېدو تاسو. ومن اصوافها، د دې په قدر مونږ نه پوهیږو. دا والله نعمتونه ذکر کی چې وګوره د سارو په سرمنو کې تاسو کورونه دي. تاسو بکتلی په دې بنیر کې دارنګي
په دغه علاقو کې په نورو علاقو کې چې دا کلاوډ شو کنه کورونه مې نوار شو ټوله نو بیا خلک هم په دې خیمو کې نه پاتې کېده یار خیمې ورته لګولې مختلف ټرسټونه راتله خیمې به راوړې بار ملکونو والا خیمې را لېږلې اوس که دا خیمې نه وي دي به په کوم ځای کې پاتې کېده بیا ومن اصوافها او د وړې د ګډو نه و اوبارها او د پشم د اوخانو نه ګوره د ګډې وړې ته اصواف وایي د اوخ وړې ته پشم وایي د بیزې وحدو ته اشعار وایي ومن اصوافها او د وړې د ګډو نه و اوبارها او د پشم د اوخانو نه و اشعارها او د وحدو د بیزو نه اساسا سامان د دې نه قیمتي سامانونه سيزونه جوړيږي ومتان دا په کوټونو کې لګي دا په جامو کې لګي په کمبلو کې لګي په صادرو کې لګي نورم بلا سيزونه تنه جوړيږي ومتان الہین او فیدی دی پکې تر یو وخت پوری بیا راست شکار پریدي والله جعل لكم مما خلق ظلالا او الله پیدا کړی تاسو ته د اغنا او الله ګرځولې دي تاسو ته مما د اغنا خلقا چې پیدا کړی دي ظلالن سوري وجعل لكم من الجبال اكنانا او ګرځولې دي تاسو لرا من الجبال د غروننا اکنانا غارونا وګوره په غرونو کې غارونا په غرونو کې سمسته الله پیدا کړی وجعل لكم سرابيلا او ګرځولې دي تاسو لکمیسونا تقيكم الحر چې بچ ساتي تاسو له ګرمینا وسرابيلا وصغري کمیسونه د اوسپنه چې ساتي تاسو لره په جنگ تاسو کې کذالک یتم الله دلدا کم نعمتونه نه درکړي سړیا کذالک یتم نعمته علیکم دارنګي پوره کوي الله خپل نعمت پتا سو سره پارا لعلکم تسلمون د دې د پارا چې تاسو تسلیم خمشه د دې د پارا چې تاسو غاړه کېده احکامات خداوندی تا فإن تولوا پس کدی مخواړو فإنما عليك البلاغ المبين یقینا ستا په ذمہ باندې تبلیغ کارا يعرفون نعمت الله يعرفون دی پی جنی نعمت د الله يعرفون نعمت الله دی د الله نعمت پی جنی چې دارا باندې الله نعمت کړې دي ثم ينكرونها بیامتن انکار کوي واکثرهم الكافرون او اکثر د دین کافران دي ويوم نبعث من كل امه شهيدا ويوم نبعث فكمرس راپور تبکم د هر امت نه گواه ثم لا يؤذن للذين كفروا بیا به اجازت نشي ورکول کافرانو ته د عذر کولو ولا هم يستعتبون او نبد دي توبه قبل دي شي واذا رأى الذين ظلموا العذاب او کله چې ویني ظالمان عذاب لرا فلا يخفف عنهم سپک بنشي د دینا ولا هم ينظرون او نبدیل مهلت ورکول شي واذا رأى الذين اشركوا شركاء واذا رأى الذين کله چې ویني هغه کسان چې شرک کړي د خپل شریکان د قیامت ورځ به کړه چې دا مشرکین دا کم خلق چې دی د الله سره شریک ګرځولې او دی التوینی نو دی به وای ای زمونږ ربا دا زمونږ شریکان دي قالو ځکه د قیامت مختلف حالات دي نو بعضی وختونو کې دی اقرار کوي او بعضی کې انکار کوي قالو نو دی بوئی اے زمونږ ربا هؤلاء دا اغا کسان دی زمونږ شریکان کنا ندعو من دونکا چې مونږ برا بلل سیواستانا مونږ دی را بلل
فالقوا الیہم القول د دې دا شرکا به دې ته جواب را وګرځي انکم لک دروغجنیه تاسو مونږ کله را مدد کړی خبره پوه نه شوي څوک به وایي دا دی چې کوم د الله سره شریکان ګرځولي دي دی ول په دنیا کې را مدد شه چغي والی دي چې را مدد شه لوی ازوانه جیلانی سے بہت دروغ وای زمونه را مدد کړي حالانکه را مدد کړیو کنه را مدد کړي خودي کنه او اغي وته دروغ وای مونږ را مدد کړی دا ولې سورۃ یونس آیات بیات ساته کنا یبو ان كنا عن عبادتکم لغافلین مونږ تاسو د عبادتونو پته نشته دینه دا معلومه شو چې څوک هم د نیکان بزرگان را مدد کوي ته پته نه لګي ښا بلکې ته دلته چې غوې در مدد کو یا معین الدین چشتی یا عبدالقادر جیلانی اې د یو لسمه ځوانه رورسه یا عبدالقادر جیلانی شیء لله هغه په پښتو په اردو سره کوي دا خدا جب نه کله په قبر کې زده کړل والقوا الى الله يومئذ السلام اندازه لګونو په قران کې دا کې دي سونه په دې زور لګیدل والقوا پیش بکی دی الله تا په دغه رس کې روغا وضل عنهم رکبشی د دینا هغه چې دی دروغ جوړول الذين كفروا هغه کسان چې کفر کړي دي وسودوا عن سبيل الله او بنشوي دي د لارې د الله نه زدناهم زیاد بکوم دي ته عذاب د پاسه د عذاب بما كانوا يفسدون فسبب د هغه چې دی فساد کو و يوم نبعث في كل امه شهيدا پکه مرز چې برا پورته کومګه په هر امت باندې گواه علیهم پدید نفسنا وجئنا بك او رب ولمون تعالی را گواه پدې خلقو ونزلنا عليك الكتاب او نازل کړي دې مونږ ته کتاب تبیانن پدې کې وضاحت دې د هر هغه چیز چې د دین ضروری شیزونه دي ښا بازی وی وګوره الله وی دا کتاب می نازل کړي تبیانا لكل شی پدې کې د ارس وضاحت دی نو چې پدې کې د ارس وضاحت دی نو احادیث ته پکې ضرورت نشته وته په کول پويږي نه نو تبیانا لكل شی د کل شی ان مراد هر ضروری امور د شریعت په قران کې بیان شوی دی او بیا داغه وضاحت پیغمبر کړی دی هغه وضاحت احادیث دی وهدن او دا قران هدایت دی ورحمتن او رحمت دی وبشرا او زیر دی للمسلمین د پاره د مسلمانانو ان الله یأمر بالعدل والاحسان امام انقلاب مولانا عبید الله سیندی رحمت الله علیه دا یو لوی شخصیت تیر شوی دی ډیر خلک په اعتراض کوي وی دا دهریو الله اکبر دا دهری وته ولي وی دا انګريز راجو او دا انګريز دورو دیغه په پاکوهن بر صغیر پاکوهن کې یو اداره و دارالعلوم دیوبند دا سیندی سے دارالعلوم دیوبند تیار کړو دا د قاسم نانوتوی رحمت الله علیه شاګردو دی به د شپې راغی دیوبند ته چته راغی دارالعلوم دیوبند ته راغی التب ورتاغي چارج ورک چې د انګريز خلاف په پدې غاړه دي داسې بکې اوس جاسوس بم لګیدل چې د کم ځای نه راځي نو سار په بازي علماء دیوبند به خلق تیار کړي اغيبا داسې پراپګاندا وکړه چې سیندي سره د هرې سره دې سړیا سره بي دینه سره مطلب بسو چې اغي داونه وي چې د دې مرګره ښا ورنه د عبید الله سیندي سے په بارکه دا شاګردان شته دي او اغي چې کوم لیکل کین نو حیران بشي سیندي سے چې کوم تحریک ریشمی رومال چلاولې دي البته د بعضی کتابونه هغه چونکه املایی دي د ویری دي شاګردانو لیکلي دي او ټول مرده په جهاد کې تیر کړل دي
دغه کتابونه په خپل تصحیح نه کړي نو پای کې څه بعضی خبرې ګډې وډشتا په خبرو او نور د سیندي سیب کوم شاګردان دي ته دا غینه معلوماتو کا زکه د یو سړی دا کیده پته به دغه د خصوصي شاګردانو نه ته معلومه استاد شیخ طیب متعلق سرای پیش کې چې هغه داسې دغه ته په زمانہ کاوه زکه زه دون غونتوم جیل ته کې زما او تر اوسه پورې زما په درس کې نه ما بیان ته کې نه ما نجی مجلس کې نه ما ته زمانہ ته په دوه کې دا څنګه سړی زه به ته وایم چې ته وسره چې ته ناس تم نه چې ته درس کې نه شریک شوی او ته خپل رائے قائمه نو ستاګه خبره ډیره مضبوطی کې سباغه مضبوطی خدا عبد الله سیندی رحمت الله علیه ډیر غټ غټ شاګردان پاتې شوی دي د دې آیت باره کې مولانا عبد الله سیندی رحمت الله علیه یو خبره کوي وی په دې یو آیت کې د تمام عالم د پاره د علاقې نه د کلی نه د یو ملک نه د تمام عالم د اصلاح د پاره چې نکاتی ایجنډا بیان شوی ده په دې یو آیت کې د تمامي دنیا د اصلاح د پاره شپږ خبرې ذکر شي په دې یو آیت کې که چرته دی باندې کار وکړي شو د دنیا اصلاح وشي په دې کار پکار دی او دا داسې آیت ته کنا علما ذکر کوي دا اجماع آیت ته دا آیت اجمع لجميع الخير زکا پدی آیت کی مامورات بیان شوی منہیات پکی بیان شوی ادغه ټول دین دینو بیا پدی آیت کی حقوق الله ذکر شوی حقوق العباد پکی ذکر شوی دی د عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه د زمانه نه اغي دا آیت د جمعې په خطباتو کې شامل کړو د جمعې خطبه ویل کیږي په عربي کې کنه نو دا آیت د پکې ویل کیږي چې خلکو ته د غون دین پیغام نشر کیږي هغه کوم شپږ خبرې دي نمبر 1 ان الله یامر بالعدل یقینا الله چې دی حکم کوي د عدل عدل د الله په حقوقو کې عدل یو عدل فيما بينك وبين الله عدل بکے دارنگی عدل فيما بين الناس د خلق د معاملات ترمنځ دی عدل کې عین دال لام درې حروف دي خدامانی په اعتبار سره پکې پوره دنیا را جمع ده عدل بکې د الله په کور کې عدل په خپل کور کې عدل بازار کې عدل تاڼه کې عدل تحصیل کې عدل عدالت کې عدل ارزه کې عدل په سکول کې په کالج کې په امتحان کې په دکانداري کې ان الله یامر بالعدل یقینا الله حکم کوي د عدل د افراد تفریط نه وزن ساته راه اعتدال و اختیاره ان الله یامر بالعدل دویم والاحسان او الله حکم کوي د احسان احسان یو احسان د الله په معاملې کې دی چې ته داسې جون تیرې چې الله می ویني دام درجه د احسان دا یو احسان وبالوالدین احسانا د ځان سره احسان مخلوق سره احسان مړه زناور سره احسان نو چې احسان باندې رالی نو بیا بس کې چاته با تکلیف رسول پکې نیخه قران کوئی احسان کوا او ترا لګي سړی په دې خپو وخی الله وی احسان کوا او ترا زی د ملاوت ګند سيزونه ور باندې خرڅه و ایتاء ذل قربا او الله حکم کوي پور کولو د حقونو ذل قربا رشتہ دارانو ته رشتہ دارو ته حق ورکه دای پتا حق دی وینها عن الفحشاء والمنکر والبغي او منکی الله خلق د فحشانا
فحشا کې دروغ دارنګ زنا چې د کم سیس قباحت هغه شریعت په ګوته کړی او پدې کې بیا بلا شیزونه داخل دي والمنکر او د بدو کارونو والبغي او د ظلمنا یعظکم الله وعظ کوي تاسو لپاره سلام دا عدل یومانه توحید پکې مفسرین کوي نورم ګڼ تفصیلات شتا لعلکم تذکرون دې د پاره چې تاسو نصیحت حاصل کې او اوفو بعهد الله پروالیو کې په لوزونو د الله سره چې کله موادی کړي ولا تنقضوا الايمان او مما توي قسمنا پس د مضبوطوالینا وقد جعلتم الله تاسو ګرځول دي الله په خپل ځان ذمہ دار ان الله يعلم یقینا الله پويږي پاس چې تاسو یې کوي ولا تكونوا كالتي نقضت عزلها من بعد قوه انكاسا پاربو کې یو زنانه و لیوانه و هغه به کډې کوله کډې دا کشران نه پیژني مشران پیژني کډې به کوله جولاګری به کوله چې کډې به کوله نو هغه باندې به یو صادر جوړاو نو چې کله بس صادر برابرې دوه ته نږدې شو کنه نو بس هغه به تسنس ځان به اسې غونډه راستړې ک هغه صادر به برابر والی ته پرې نه خو دو نو الله وی د هغه زنانه غنتزان مکوي ولا تکونو تاسو مکیږي کلتی پشان د هغه زنانه نقزت چې اوس پړي غزلها نقزت چې اوس پړي نقز مات کی غزلها خپل سپنسی ادا پختو لپس دخل سپنسی چې هغه صادر لا جوړ نه دی هغه تارونه خوارشوي را خوارشوي دي برابرې نو دا چې څنګه برابرې دوته نږدې شو نو هغه سپنسی مات ک ویس پړل پس د مضبوطوالی نا انکاسا ټوکړي تتخذون ایمانکم دخلم بینکم تاسو ګرځوي قسمونه تاسو بیکارا په کورنۍ خپل کې اے په دې آیت ځان پوهیږي دا مولانا صاحب دې سړي سره یو موحده وشو چې زبستا مرګره ما په دې امورو کې په تجارتي لین کې او زبستا د کپنې سيزونه چې دې د سره قسمو کو چې 1 نمبر به دا مارکه به دا د دې قسم شو مونږ به د بل چا سره روزګار نه ساتو زمونږ به تاسو سره په دې باب کې روزګاری اوس دیوته یو سیس په 50,000 ورکې دلته دا سړی راولګي دا دیوته لک پیدا ډیر ورکې نو د سره دی قسم اسې به سماتای او د سره اوس یو نوې کم علي دا سمکه تتخذون غرزویتا خپل قسمونه بیکار خپل کورنۍ کې ان تكون امه دشتا هي اربع چغډیرو په دوالدا من امه د دې بل ډلنا انما یبلوکم الله دا غو پتا سو الله امتحان کوي انما یبلوکم الله به یقینا الله امتحان کوي پتا سو په دې سره ولا یبینن لكم او خامخا بیان بو کی تاسو لده دې پرز د قیامت کې د هغه چې تاسو په کې اختلاف کوئ ولو شاء الله کچره خوخه د الله پزور ایمان لجعلکم امه واحده نو تاسو به ګرځولې وې ټولګي یو ولکن یذل من یشاء لیکن یذل گمراه کوي الله چاله چوغواړي ويهدي من يشاء هدایت کوي چاله چوغواړي ولا تسالن او خامخا تپوس بکول شي په بار د هغه سکه چې تاسو یې کوي ولا تتخذوا ايمانكم دخلا بينكم مگر زوی تاسو قسمونه
سبب د دوکي په خپل میس کې چې دوکي د پاره قسمونه کوي فتزل قدم ابخويږي قدم پس د مضبوطوالینا وتذوق السوء او ابسکه عذاب بما صددتم عن سبيل الله په سبب د اغه صددتم چې تاسو وړې د لارې د الله نام ولکم عذاب عظیم تاسو لبي عذاب لوی ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا ماخله په وادو د الله باندې دنیا لګي پیسې نو څه مطلب ډېری پیلې نه په خپل وادو دنیا ماله انما عند الله هو خير یقینا هغه چې د الله سره دی هغه غوړه دي تاسو د پاره ان کنتم تعلمون که تاسو پوهیږئ ما عندکم هغه چې تاسو سره دي خوشحالي ده که غم دی که پیسې دي که ځواني ده که ارث دي تاسو څه تاسو سره دي ينفذو دا به ختم شي ځواني به ختم شي که غمونه بیماری دي دا به ختم شي چې سم دي دا به ختم شي وما عند الله باق او هغه چې د الله سره دي هغه همیشه دي نو خپل ځواني کې الله د پاره کړه وکا د ځواني دک عیسی دی الله ته ولېګلا ولنجزين الذين صبروا اجرهم خامخامون به بدل ورکو هغه کسانو ته چې صبر کړي اجر ددي به احسن ما كانوا يعملون فغور سره د هغه عمل چې دی کولا من عمل صالحا من ذکر او انثى چا چې عمل کو په طریقه د نبی نیک کارونه وکړو من ذکرین او انثى کنارینه یو که زنانا وهو مؤمن پدا سے حال کی چې دی مؤمنی ها چې ایمان پکې نی عمل نه قبلی لوی نه لوی عملم نه قبلی و ایمان شرط دی ها ایمان سره شرط دی دې ته بګوري ګوري چې ایمان نی کنا شهادت نه قبول نو یو سړی سره ډیر ظلم وشو ډیر په دغه سره شهید شو خو ایمان پکې نشتا د یا علی مدد عقیده غلطه ده یو ملکی اعتبار سره ته د یو ملک والا حمایت کې دغه جرم نه دی خو کته چې د عقیده شیخ ګورمان صاحب رحمت الله علیه یو بیان مې بیګاوري دا ډیر ناشنا بیان کړی چې ته اردو کې کړی دی خپل طلباء وتا نو هغه وایي چې چرتا د امریکای او د ایران جنگون ختم نو موږ به حمایت د ایران کوو صحیح خبره ده وګوره یاد ساته د خمینی حمایت وی که خمینی یوازې ایران نه په دې غونډه دنیا باندې دغه اقتدار راشي خو زه د خمینی حمایت نشم کولی زه د ابوبکر صدیق سره په سب کې پاسېدل غواړم ځکه چې ابوبکر صدیق او عمر فاروق ته خمینی کنځلې کوي بیان ما سره دی که بیا اورې ما ځان سره محبوس کو شیخ گوهر رحمان صاحب رحمت الله علیه زبردست خبرې کړې ښا چې د خمینی عقیده غلطه ده صحابه ته کافر وای صحابه ته بوتان وای زه د خمینی حمایت نشم کولی وای البته که د امریکای او د ایران جنگ راغی مونږ به د ایران مرګرتیا کو بیا امریکا به په وخو نور د خمینی دا قائدو داغه مرګرتیا نشو کولی من عمل صالحا من ذکر او انثى چاچه عمل کو نیکا من ذکرین او انثى کنارینه یو که زنانا وهو مؤمن پدا سے حال کی چې دی مؤمنی فلنحینه حیاتا طیبا چې څوک نیک عمل لري مؤمن دی خخ کارونه کوي نو الله وای دا د الله وعده ده دا الله دی وعده ته لک توجه کې فلنحینه لام د تاکید اول کې بیانون مشدده د تاکید په اخر کې الله وی ضرور بالضرور او خامخاب ورته جن ورکم جن د خوشاله جن الله چاته ورکوم ایمان سره چې دی نیک اعمال مرګري کی خ کارونه الله وی ضرور بالضرور یقینا به د خوشاله جن ورکم
دا کم خلق چې په خوشحالۍ کې ني معیشتن ژوند کا دی جون دی تنگ دی دا ولې دکې اعمال نشتا یا پکې ایمان نشتا فلنحيينه دا د ایمان دا وعده ده په نیکو اعمال سره دا وعده ده فلنحيينه حیاتا طیبه ولنجزينهم او خامخا به مونږ د دې بدله ورکو اجر د دې به احسن فغور سره د هغه عمل نه چې دی کولا فاذا قرات القرآن اوس دې آیت کې ترغیب ال القرآن او سره آداب ذکر کړي څه ذکر کړي آداب ذکر کړي ربط مخ کې سره سره مخ کې مضمون ذکر شو د وعدو د پوروالی مضمون د څه ذکر شو د وعدو د پوروالی که چرته شیطان دې د وعدې د پوره کولو نه منع کوي نو فاستعذ بالله او بالله ويها فاذا قرات القرآن چې کله تا اراده وکړه د لوستو د قرآن فاستعذ بالله نو پناه غواړه په الله سره چې قرآن ته کینی اعوذ بالله وایا ځکه د شیطان د قرآن کریم سره نه لګي ښا شیطان نو شیطان ځان تسیز دی او نفس ځان تسیز دی ښا قرآن کې شیطان راغلی کنه په دې باندې دی آشنا کتاب لیکل دی ابلیس او آدم ځان لا پیدا کړه ما ډېر په ګران را پیدا کړی ابلیس و آدم دا چالی کری پرویز نمی غلام احمد دی خو غلام احمد نم ځان سره نه لیکي ایکی احمد د پیغمبر نم پکې راغلی کنه احمد پرویز باندې خوشاله دی په دې نوم پرویز او دا هغه مشرک مجوسی باچامو کنه دا ایران د پیغمبر خط چشلول او دام د پیغمبر د احادیثو نه منکر دی نو دی آدم علیہ السلام پیغمبر نه مني نو دی ابلیس د ابلیس بارکه سویا د ابلیس بارکه وی دا ټول د خبرې دی ښا دا رستو خلک رااله مونږ نه نوې تحقیق وکړه دا اوس پورې خلک په گمراهۍ کې پراته دي او منګه غټ تحقیق وکړه خلکو ته وایي چې شیطان میشان پکې نشتا دی وی ابلیس اور شیطان ایک ہی سکہ کے دو رخ ہے جس کا مسکن خود انسان کا سینہ ہے بس دا انسان دا نفس چې پد کې کم دی کنه نو دا دک شیطان دی نو د شیطان وجود موجود نشته دی چې شیطان نو دا چلو دې باندې ته پوره تفصیل کړی دا یو عیسی د ابلیس په وضاحت سره دا یو په آدم په وضاحت سره دا دارنګي د شیطان د جناتو د ملائکو په دې باندې په دې کتاب کې ډېر لیکل کړی دی نو دا سړی د ملائکو نه منکر دی او څنګه چې دې منکر دی د په مرګرو کې سر سید احمد خان دوري جدا دی خو سر سید احمد خان هغه به ټیک ته د پاکستان یا د مسلمانانو د پاره د خېګړې سوچم کړی چیرې دا مسلمانانو د دنیایي تعلیم نه لګلري نو دا خبره نه ده نو یونیورسيټي جوړه کا بالکل خې وکړه یونیورسيټي جوړول بد کار نه دی خو عقیده باندې خو نو کمپرومایز کنه سر سید احمد خان علیګل یونیورسيټي جوړه کنه خې وکړه خو دې خپل نظریات شایع کړي نو دا د احادیث منکرو نو شیطان فاذا قرات القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم فاذ چکلت ارادو کې د لستو د قرآن فاستعذ بالله نو پناه غواړه په الله سره من الشیطان الرجیم نه شیطان د ټلی شوینا انه ليس له سلطان یقینا نشته دلرا وزد گمراه کولو علی الذین فاغ کسانو چې ایمان راوړلې دي وعلى ربهم يتوکلون او په خپل رب باندې ځان سپاري انما سلطانه یقینا وزد گمراه کولو د شیطان فاغ کسانو دي يتولون چې دوستی وسره کوي والذین او کسان چې اغي به په سبب د سره شرک اونکي دي
واذا بدلنا آیه مکان آیا چې کله مونږ په بدل کې راوړو یو آیت په ځای د بل آیت د الله خو خلنو والله اعلم بما ينزل الله خبويږي په هغه څه چې الله یې نازلیا نو دی پیغمبر ته سوئی انما انت مفتر ته د ځانه جوړونکی کله یو حکم کله بل اکثرهم لا يعلمون بلکې اکثر د دینا پیګینا قلت ورتوایا نزله روح القدس راولل دی قران لرا جبريل پاکي فرشتي راوللې نو چې ته روح القدس او جبريل او ملائک نه مانی نو قران بسنګ ومنه یارا عجیب منطق دې ښا قل نزله روح القدس من ربك بالحق قل اوایا نزله روح القدس راولل دی قران لرا روح پاک من ربك بالحق د طرف درفستانه په حق سره ليثبت الذين امنوا دې د پاره قران څه د پاره دی چې مؤمنان په مضبوط کی او حقیقت دا په قران سره مضبوطیږي پس سره مضبوطیږي په قران سره کني ځان له سوچ کوي نو چې دا قران سره سونه ډیر اوري د کلک مضبوط شي نورم ليثبت الذين او چې قران نوري که چا په ار لار روان کو که ارسي ورته وي ليثبت الذين امنوا دې د پاره چې مضبوط کی هغه کسان چې ایمان راوړلې او دا قران هدایت دی و بشرا او زیر دی للمسلمین د پاره د مسلمانانو ولقد نعلم انهم يقولون پیغمبر به یو بل اعتراض کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به یو تن خواتتلو هغه اجمیو د عربیانو نه نو او پیغمبر بلاړو هغه ته به دعوت ورکاو نو چې بیا براغي دي مشرکانو له به دعوت ورکاو کنه دی بوي دا پیغمبر اوس هغه سړی ته نو تلی دې داغه نس دکړاو کنه اوس په موږ سورۃ یاسین پخې یلیکا تاسو خو پخپل د دې قائل یې چې دا پیغمبر کوم کلام وای دا عربي فصیح بلیغ ده اسړی خدان ته اجمی دی د دې پیغمبر چې کم کلام تاسو له پیش کړي دا سه کلام تاسو نشي جوړولې نو غجمی څنګه جوړ کی مړه څه اوته بوته وای ولقد نعلم الله يبون پویګو انهم یقولون چې دی وای انما يعلمه بشر خودنه کیدته بشر نو جبه د آغتن یلحدون الیه چې دی نسبت کوي اغتا اعجمی اعجمی دا وهذا لسان عربی مبین او دا جبه عربی واضح ده ان الذين لا يؤمنون بآيات الله یقینا هغه کسان لا يؤمنون چې ایمان نه وروړي پایتونو د الله ولا يهديهم الله ربهم او نه هدایت کوي دیتا الله ان الذين یقینا هغه کسان چې ایمان نه وروړي پایتونو د الله نو لا يهديهم الله دیتا الله هدایت نه کوي ولهم عذاب علیم او دیل بی عذاب دردناک انما یبتر الكذبا یقیناً جوړی دروغ هغه کسان لا یؤمنون بآیات الله چې ایمان نه وروړي پایتونو د الله واولئک هم الکاذبون دا کسان دي دروغ جنا من کفر بالله دا آیتونه د هغه اصحاب مبارک نازل شوی دي چې مشرکینو گرفتار کو پای کې یو سمیہ رضی اللہ عنہا دا سوک سمیہ رضی اللہ عنہا یو پک دی داغی خاون یاسر رضی اللہ عنہ یو پک دی دوارو زوی دی عمار سوک عمار نو دا سکارو شا چې یاسر رضی اللہ عنہ نمخ کی ورت بی بی شهیده کا سمیہ
او دا د دین اسلام د پاره لومبه شهادتو د اسلام د پاره لومبه وینه چې شوی د زنانت په شوی ښا دا د خواتین اسلام په قربانو کې تر اوسه پوری لیکل کیږي چې کومه زنانه د دین د پاره وینه توې کړې ده مال او بدن لګولې دي تاریخ هغه نه دی هیر کړی دا وګوره کله دا قربانی کړې د دین اسلام د پاره دا لومبني مسلمانان دي دا هغه سمیہ ہو گئی ٹکڑے کلیجہ دیکھ حمزہ کا بے و تخاون شہید کو دے غډیره په بے دردې سره شهید کا سو کوئی په دې خېټه کې پنيزه والی وا بعضی کتابونه ذکر کوي چې دې په مېز دو ټوکړې کړي دا عمار د دې دواړو بچی دي غتوی څنګه کو پر اختیارې کنا ستام دا نمبر دی نو هغه وی چې یار پلار امراله وجلو مور امراله وجلا چې د دین کارونه پکې پکار دي کنه نو د درل نه غوښته او هغه ته وی چې او کافر کېګم هولکی ایمانو دا خبره کړي هغه پرې خو دو دی پمنډه منډراغه پیغمبر د الله رسول کو پر مې وکړ ما ته او کافر کېګ مړ کې خو مدن ایمان دی الله وحی راولېګلا قربانی خډې را وکنه د مور پلار لا شونه ولید دا غي ویني ولید او داسې د دز په دز مشتل نو علالولو دارنګي راخکلو نو الله ایتونه راولېګلا من کفر بالله من بعد ایمانه چا چې کفر کو په الله پس د ایمان نا الا من اکره ان که چاته مجبور شو که چا ورته وی چې وجنو دی کلمه د کفر وایا نو د شریعت اجازت ورکي چې خیر دی د خپل ځان د بچو د پاره کلمه د کفر وایا وګوري شرط دا دی وقلبه مطمئن بالایمان چې زړه مطمئنی په ایمان سره لکه عمار ولكن من شرح بالكفر صدرا لیکن چا چې پرانست په کفر خپل سینا نو فعليهم غضب من الله پدی باندې غضب دې د طرفه د الله نه ولهم عذاب عظیم او دی لبی عذاب لوی ذالک بانهم مستحب الحیات الدنیا دا په دی وجہ دی غره کړي ژوند د دنیا علی الاخره په مقابله د آخرت کې وان الله لا يهدي القوم الكافرين او یقینا الله توفیق نور کوي کوم کافرانو ته اولئک الذین دا هغه کسان دي طبع الله على قلوبهم چې مور لګول پړونو د دی باندې وسمعهم په وګونو د دی باندې وابصارهم پسترګو د دی باندې واولئک هم الغافلون او دا کسان دي په غفلت کې لا جرم یقینا دیو په آخرت کې د تاوانیانو نام ثم ان ربک بیا یقینا رب ستا للذین د پاره د هغه کسانو چې هجرت کړي پس داینا چې دی له تکلیفونه رسول شوی دي بے جهاد کو صبر یو کا ان ربک یقینا ستار پس د دینا خامخا بهم کې رحم کوون کې دی یوم تاتی کل نفس پکه مرز چراب شي ار یو نفس تجادلو بحث بکی کوشش بکی د عذاب اړولو د خپل ځان نه وتوفى كل نفس ما عملت او پورا به ورکړي شي هر یو نفس د بدله د عمل چې کړي وهم لا یظلمون پدی به ظلم نشي کېده وضرب الله مثلا الله بیان یو بل مثال سره وضاحت کوي به مثال سره خبره ذهن ډیر زر واخلي او بل خبره یاد ساته چې د مثال د په خارج کې وجود شرط نه دی ښا چې یو مثال کې خبره ذکر شي نو ته بدانه وي چې دا کله او کم ځای کې په کم کلی مثال خو د پوهه کولو د پاره وضرب الله بیان الله مثال د یو کلی كانت امنه چې خپ امن کی خوشالو مطمئنه خپ قلارو مطمئنو
یاتیها رزقها راتلو بو ته رزق خبي سیاره د ار طرفنا یو کلی و داغي خلکو ته ار طرفنا امنو خپ خوشالو کیو پریشانی نو ټینشن نو خوراک کا خبرابرو خدا سکاریو کو ناشکری یو کا سیو کا چې ناشکری یو کا نو فازاق الله اغیت الله اوسکو لباس الجوع والخوف جامع د لوګي او د یری الله په لوګا راوستا خوف امن په یره بدل شو او ګوره ویسا کول وت لباس نو داقات او لوګا د مشابه ک د لباس سره زکه د لباس احاطه کړي په غون بدن باندې د غلوګا او دا یره هغه دا سیوا دا سقات پر راوسته و چې د دې غون بدنونو نه احاطه کړي وا د آثار د کات په داسې ښکاری دو لکه څنګه چې په بدن لباس ښکاری بما كانوا يصنعون په سبب د اغه چې دی کول ولقد جاءهم رسول لوی نعمت خدای الله پیغمبر را لګلو خداغیم تکذیب وکړو نو فاخذهم العذاب ونیو دی لرا عذاب وهم ظالمون دی ظالمان فکلون تاسو خوره اوس رد شرک پیلی کئی فکلو تاسو خوره مما د آغنا رزقکم الله چې رزق تاسو لدر کړی دی الله حلالا طیبا حلال او پاک واشکروا نعمت الخوراک کوي او شکر خدا کوي کنه واشکروا نعمت الله دا جامع د الله لوی نعمت دی په ایمان وای ذکر کلا په لوی مجمع کې تاسو کوم مې تاسو چې سار جامع بدلولې د جامو دعا چا ویلې ده چامنی ته د کور راوتیر روغ رمټ راوته تا دعا د کور د وتوي نه دی تا د الله شکر څنګه ده فکلوا مما رزقکم الله حلالا طیبا واشکروا نعمت الله په دې لګان سره سوچ پکار دی چې مونږه تاسو سونه د الله شکر ادا کوو واشکروا نعمت الله شکر ادا کې د نعمتونو د الله ان کنتم ایاه تعبدون که چرته تاسو خاص د الله عبادت کوئ انما حرم علیکم المیتۃ اے د الله حلال حلال غنه هغه ته حرام مو وای د حرام نزان اوساته هغه حرام دادی انما حرم یقینا حرام کړی الله پتا سو مردارا ودم وینا ولحم الخنزير وخد خنزير د خنزير وخد در باندې حرام ده ځکه خنزير بے غیرت حیوان دی وما احل لغیر الله به او آغا چې आवाज په پورته شو د پارا د منخت د غیر الله د الله نه علاوه د بل چا په نوم دی یو شی نامزد کو چې دا د بابا منخت ده کاغه خواږی کاغه پیرنی کاغه چی کاغه پراټی کاغه چرګوړی کاغه چیلی کاغه ګډی دا حرام د خنزیر نه زیات حرام مثلا یاد کې ښا د الله نه علاوه د بل چا پنوم د کم یو سیز نامزد کو نو دا د خنزیر نه حرام نه حرام مثلا یاد کې د باباګانو منخت د خنزیر نه حرام د باباګانو د پار نظرونه شکرانه د خنزیر نه حرام اخو الله وی څنګه مثلا مې وکا د باباګانو پنوم منخت نظرانی د سنه زیات حرام د خنزیر نه حرام دا سونه دنیا ده سو ګډانې روان کړي چا چيلي دلته مو سره خوا کې دی ګړې بابا ته بلس بجې کې چې پراټې راته د ټانګي ماراو په قسم غوبلو دکانداران دلته به لس بجې مناو الحمدلله الله احسانو کو هغه شرکیات لړ ختم شو وما احل لغیر الله به او هغه چې आवाज پورته شو پاغي د منخت د غیر الله فمن ذتر پدیو چې کوم بخوانی مشرانی او غینه داشي شوی کنا
پاغي توبه استغفار چې ربا دا کار خو زمونږ نم شویو منخت مې کړې وا یو غټ چانک د چې او خدا دو بندیزو پراټو چې دا به درګاه ته وړم که دا کار مې وشو زبش پک پیسیزه او درې پیسیزه اتانیز به وړم بابا ته خلکو به اتانیزونه شپک پیسیزې ورته راوړې ښه فمن اضطر غیر باغ ولا عاد څوک چې محتاج شو غیر باغ نی طلبگار د مزه نه د حد نه تجاوز کوونکی دا مخکیم دا مسله ذکر کړي وکړه تاسو یاد ده د درگاہونو دا نظر و نیاز بیرولا وریر دی نشي ګوري خبره یاد ساته ولا عاد نی د حد نه تجاوز کوونکی پس یقینا الله به هم کې رحم کوونکی ذات دی ولا تقولوا تاسو موای لما په بار د اغه چې بیانې تاسو جبه درو چې دا حلال دی او دا حرام د ځان حلال حرام جوړوي لتبتروا علی الله الكذب دې د پاره چې جوړ کې په الله باندې دروغ ان الذين يفترون على الله الكذب یقینا هغه کسان چې جوړي په الله باندې دروغ لا یفلحون کامیاب بنشي متاع قلیل لهم متاع قلیل دی لبی سکا لگا ولهم عذاب علیم او دی لبی عذاب دردناک وعلى الذين او پا اغا کسانو چی مون حرام گر وعلى الذين حادو او پا اغا کسانو چی یهودیانو حرام کری مون اغا جتا تا مون بیان کری داغی اب بیان سورت انعام کی کری دی کم دے بیان شوی دی سورت انعام آیت نمبر 146 گورے آیت نمبر 146 وعلى الذين حادوا حرمنا او پا آغا کسانو چی یهودیانو مونگا حرام کریو کل ذی زفر ارنکن والا سیزا ومن البقر دا غواگانونا دا گڑو بیزونا حرام کریو مونگ پا دیبان دی وازگی داغی مگر آغا چې پورته کړي شاګانو دغه یا کلمو او آغا چې یو زوی د اډو کی سره دا په دې يهوديانو باندې حرام کړیو و ما ظلمناهم او مونږ په دې ظلم نو کړي ولکن كانوا انفسهم یظلمون لیکن دی په خپل ځانونو باندې ظلم کاو ثم ان ربک بیا یقینا رب ستا للذین دپار د هغه کسانو عملو السوء چې عملونه کړي نه کار پنا پویتیا سره کچا غلط کارونه کړي پنا پویتیا سره ثم تابوا بتوبه چې رب زما توبه دا رب زب بیان کوما رب ما معاف کې ثم تابوا من بعد ذلك بے توبه او کرستو د دینا واصلحوا درس کو خپل عمل ان ربک من بعدها یقینا ستارب پس د دینا خامخا بهم کے رحم کون کے ذات دے ان ابراہیم کان امتا اس پدی آیتونو کے دا ابراہیم علیہ السلام گن اوصاف بیانی اشمارے نمبر کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن أتبع ملة إبراهيم سو صفات شو لس صفات دا إبراهيم عليه السلام إن إبراهيم یقینا ابراہیم علیہ السلام کان امتن دا یو امتو پیوازی امتو خوا ابراہیم علیہ السلام کان امتن اللہ اکبر کبیرہ کان امتن دا امت مانا پیشوا مقتدا دین بیانون کی معلم دا خیر ابراہیم علیہ السلام یو کامل امتو اگا داسی امامو داسی پیشواو چه پاغه کی پیوازی اگا ټول صفات او کوالیٹیزو
چې کوم په امت کې په جدا جدا خلقو کې خبره مو خیال ترانه له په یو امت کې چې کوم جدا جدا اوصاف په یو امتی کې ټول اوصاف نشي کېدی په یو تن کې با صبر ډیری بلکې به شکر ډیری بلکې به سجدي ډیری د بل به تلاوت ډیری د بل به جړا ډیری د بل به خیرات ډیری او دا ټول صفات په یو تن کې نشي کېدی ابراهیم علیہ السلام امتو د امت صفات پاغه کې په یوازې موجود او دا خو الله تګرانه نه ده ليس على الله بمستنكر ان يجمع العالم في واحد الله له تګرانه نه ده چې دا بلاشي صفات په یو تن کې کیدی قانت لله تابعدار د پاره د الله حنیفا کلک توحید والو ولم يكن من المشركين او نو دي د مشرکانو نا شاکرن قدردان د نعمتونو د الله شاکر قدردان ته وای شکر گزار ته وای او مشکور چې داغه شکر ادا کیږي ښا مونږ دا ټکی غلط کوو تاسو مشکور یم جی نه تاسو شاکر او ممنون یم جی شاکر لانعمه قدردانو د نعمتونو د الله اجتباو ورکړو د لره الله او هدایت کړو د لره الله په طرف د لارې نیغي واتیناه فی الدنیا حسنا ورک مونږ ابراهیم د په دنیا کې حسنا د حسنا یومانا الثناء الحسن په دنیا کې خلق تعریف د ابراهیم کوي دویمه معنا او ورک مونږ ورکړو مونږ په دنیا کې حسنا نبوت بلا معنا او ورکړو مونږ په دنیا کې حسنتن الولد الطيب پاک اولاد او بل حسنتن یو معنا درود چې دا به مقرون وي په درود د محمد علیہ السلام سره په تشهود کې کما صلیت علی ابراهیم انګه موږ به مسکی وایو نه اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وانه في الاخره لمن الصالحين او یقینا دی به په آخرت کې د نیکانو سره ثم اوحینا الیک بیا موږ وایو کتا ته پیغمبره چې ستا دین ملتم اک ابراهیمی دی چې تابعداري کوه د ملت د ابراهیم علیہ السلام حنیفا چکلک توحید والو وما كان من المشرکین دینو د مشرکانو نام انما جعل السبت یقینا مقرر شوی تعظیم درز د خالی فاغه کسانو چې اختلاف کړو پدی کې وان ربک یقینا ستار رب فیصلو کی پمیند دی کی پرد د قیامت پاغه سکی دی په اختلاف کو ادعو الی سبیل ربک بالحکمه سورۃ ختمی نو په اختتام د سورۃ کی یو سو خبره نمبر 1 تیزی د دعوت آداب د دعوت مقصد د دعوت طریقہ د دعوت نتیجه د دعوت سزده کئی سو خبری ہوا شاہ سزده کئیلا تیزی دا پا دعوت بیا ادب دی دا دعوت او بیا مقصد دی دا دعوت طریقہ دا دعوت او نتیجه دا دعوت سا نتیجه آخر کی دا کانا نتیجه آخر کی نی تاسو باغ رجب کے امتحان ورکڑو نتیجه بی ایلن نی خواه نن بس تاسو د بورډ د امتحان نه چي دی ادعو الى سبيل ربك بالحکمه ادعو بلنا کوا د دعوت کار کوا مقصد بسی الى سبيل ربك لار درفتا تخلق را بلخا کیسو کتارو تنا منګړو پر روایتونو تنا الى سبيل ربك ادعو ترا بلخلک لار درفتا تھا اللہ بالحکمت پا حکمت سرا دا حکمت مانا دا ندا چی یوزے کے دا مسئلے ضرورت دے
او هغه ته بیان نکي. بعضې خلک پلان کې ډېر په حکمت سره کار کوي، یعنې څه مطلب چې یو ځای کې د مسلې ضرورت دی پکې اړو بیانوي نه دغې ته کتمان حق وایي. د حکمت معنی یاده کې العلم والعمل والبیان. څنګه؟ علم عمل بیان. څه دا ډېر پخوا یو ملګري واورېده چېر د حکمت دا معنا مونږ په درس کې کړې وه. هغه د هغه وخت نه پس علم تبلیغ سره ډېره مینه وه، خو د هغه ذهن کې دا و چې حکمت دې ته وایي چې داسې بوسو کې اوبه بوځه، چې دا معنا ورته مونږ بیان کړه چې تفسیر کبیر کې راځي وایي العلم والعمل والبیان. نو علم یې شروع کړو یا هغه ښکلی علم یې وکړو. ادعو الى سبیل ربک، خلق را بلا یعنی دا هغې خپل علم اول زده کوه، نو عمل پې کوه، نو خلکو ته یې بیانوه. نو دا حکمت دی، په دلیل سره خبره کوه، دا حکمت دی. دا نه چې په بوسو کې اوبه بوځه. ما یو علاقه کې په غم کې بیان وکړ، نو هغې کې مې د غم دا رسمونه ذکر کړ، دا څلوېښتې او دا ماښامونه او د لومبۍ ورځې خیرات چې ورته خلک پوهېږي، د درېیمې ورځې او دا خلک را جمع کېده. یو ډېر دینداره ملګری و، ما ته وایي چې د حکمت نه اوټ لړی مې ښه مې راځه مرکز ته ځو. که مشران مې ووایي چې دا د حکمت نه اوټي مې زه جرمانه یم، مې راځه چې ځو مرکز ته. لکه ستا حکمت دې ته وایي چې زه حق بیان نه کړم، دا دله چا ذهن جوړ کړي سړیه، او چې تا سره دلیل نشته نو ته بیان مه کوه. ادعو الى سبیل ربک، رابل خلق لار دربستا تا په حکمت سره. والموعظة الحسنه، دا حکمت بعض علما معنی کوي ادله عقلیه او نقلیه، په دلایل سره خبره کوه، دا حکمت دی، دلیل ورته بیان کا. والموعظة الحسنه، او په وعظ خیسته سره خیسته وعظ کوه. وجادلهم، او جواب کوه د دې د خبرو، د مد مقابل جواب کوه. بالتي هي احسن، چې ښه کنځلي پکې اخو الله وی جواب کوه. یو بيدینه سړی دی، هغه د بيدینه خبرې خوري، هغه ګډې وډې خبرې هم کوي، نو ته جواب کوه. دا نه چې ته به جواب نه کې خاموش کېږه، پېما جواب کوه. بالتي په هغه طریقه هي احسن چې هغه ښایسته ده. ان ربک هو اعلم، یقینا ستا رب ښه پوهی دی په هغه چا چې ګمراه دی. دا کوم تن چې ګمراه دی ګډې وډې وایي، ولې الله له پته نشته څه. وهو اعلم بالمهتدین، او الله ښه پوه دی په هدایت موندونکو. وان عاقبتم، که تاسو بدله اخلئ، فعاقبوا بدله والئ. قرآن کریم عجیبه کتاب دی. ګوره دا د انسان د نفسیاتو مطابق هم دی. اوس تا نه یو سړی پړک ویستو، تا ته بد رد وی، اوس که تا ته ډایرک قرآن وی مړه معافې کا، ته به نه منم قرآن. او ډېر داسې خلک شته، بعضې جرګمار هغې لړ شي په ګرمه کې او ته مړه معافې کو، الله معاف کوونکی دی او پیغمبر معاف کوونکی دی. هغه غریب غصه دماغ کار نه کوي، نو هغه په خپله غصه کې دین ته کنځلي شروع کی. نه جرګماره کاکا د جرګو چل زده کا، یو سړي سره ظلم شوی، زیاتې شوی دی، لړ شکې نه وکړه. ویل کا زم یو کسانو ته وایم، خو غټ غټ مشینان ورپسې ګورو سرمنتي وباسو، او دا کار یې کړی دی، داسې داسې کار ورسره کوو. پوه نه شوې؟ دې سره به هغه لږ برابر شي. نه دې داسې داسې وکړمه، ستاسو باندې راتله او تا نه ډبتا او ستا بې عزتي کوله. اوس سړی برابر شو که نه؟ اوس ورو ورو ورته وایه یلې که شریعت هم د بدلې اغستو اجازه کړې ده، خو بدله به بالکل سیم ټو سیمي. څنګه؟ بدله به بالکل برابر په برابري. هغه تا ته پړک در کړی دی، هسې نه تی د ګریوان نه اونیسي او پړک ورته ورکې. د ګریوان نه چې تا اونیو، پړک د پې سیوایي ورکړه، دا یو د ګریوان نه نیول د پې سیوایي وکړه. اوس بس کېده دی بیا ته مجرم شوی. یا هغه تا ته پړک در کړی و، هغه په دونه مقدار کې و، او تا ته ښه د لرې ځای نه راتاو کړو،
دا خو تا زیاتې وکړو هغه ته به هغه عمره پړک ورکې چې څونه تاله درکړی دی لکه دا خو ډېره ګرانه ده ځان سره به چې ته تله وړو خپل سزا ورکول به تلو کو دا به څنګه چلي دا خو مصیبت دی نو ورپسې علی ولا ان صبرتم کو صبر کوي دی کې خیر دی مړه جانې دو سړیا اوس بس وشي کته دې بدلالي واصبر وما صبرك الا بالله نو اول دلوي بدلواله وان عاقبتم قران در د جرګي چلم خیخه د جرګي چل د کوي جرګي ډیر خصيص دی خدای الله د رضا د پاره ښه د څه د پاره د جیب ګرمېدو د پاره نه چې ته لګیای د دواړو طرفونو بیا خپل جیب ته د دغې د ډکولو سوچ کې اکثر هغه روغې ناکامه شي بیا وَإِنْ عَاقَبْتُمْ کتاسو بدله اخلي فعاقبون بدلواله خو بمثل ما عوقبتم په مقدار د هغه تکلیف چې تاسو له درکړې شوی دی اوس دا کارګران شو کنه شو اګه عمره سیم ټو سیم ولا ان صبرتم ازم معاشره کې یو بدلالي برابر په برابر کنه خامخا دی بیا ظلم زیاتې کوي نو ورپسې دریم نمبر کې وای ولا ان صبرتم که تاسو صبر کوئ او قران د لسنګ ذهن جوړی ښا که تاسو صبر کوئ له هو خیر خامخا دا غوړه دی د پاره د صبر کوونکو واصبر مړه صبر وکځانې نو واصبر صبر کوام او ندی صبر ستا مگر په امداد د الله سره ولا تحزن علیهم اے پیغمبر پدی مغم جن کیگا ولا تکو مکیگا پتنگ سیا کی دا آغا سنا چی دی چلول کئی دا پیغمبر خلاف دیر چلول کو اللہ وی تم پریشان کیگا تب سینہ متنگوا معلومی کی دا چی دا پیغمبر سینہ دیر خپشوی ہوا لیکن اللہ تی مخپا کیگا نو چې دلته د خپکانو مخه پکېګا ورپسې صورت کې وی راځه محبوبا لکه په اوټینګ دی برا بوزم چرتا د اسمانونو سیل در باندې کوما راځه سدرۃ المنتهى بوینه راځه بیت المعمور بوینه راځه جنت نظاره بو کې د جهنم نظاره بو کې راځه د انبیاء سره به ملاقات وکم مړه چې دا خپکان او ټینشن دی ختم شي ولا تکو فی ذیک مما یمکرون ان الله دا د لذید پاروي ما زګ سربل صورت شروع کوم مرګری ضرورت الکه ور پسې د پیغمبر سیل را روان دی ښا معراج ته بزی اسمانونو ته بزی ان الله مع الذین اتقوا یقینا الله د هغه کسانو سره دی اتقوا چې یریږي د الله نه والذین هغه کسان هم محسنون چې دی احسان کوونکي دي په سورته نحل کې ادله متنوعه ذکر کا مخکې وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريهم من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتيناهم الكتاب وجعلناه جد بني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا نريد من حملنا معه إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب بخط مرتين ولتعلمن علوا كبيرا فإذا جاء بعض كلاهما فأثنى عليكم وقال لنا كل حديث فتعلم فيها فكان وعده مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وامسكاكم بأموال وبنينا وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها وإذا جاء وعد الآخرة يسوء أجوركم وليدخل المسجد كما دخلوا أول مرة تدبروا معه تدبيرا عسى ربكم أن يرحمكم من أحسن الحسنى وجعلنا جهنم للكافرين حسيرا إن هذا القرآن يهدي به قوم ويبشر به الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر وهو بالخير فكان الإنسان عدوا. سورت بنی اسرائیل مکی سورت دے